کلمہ کرکٹ سٹارٹ کو اول ہو معشوم کور کی مشران کرکٹ کو کرکٹ سر مونگ باغو تا قتل مونگ شوق پیدا شو پخپل بھی کو معشوم مالو کی مونگ پویدنو نا نا خود ماترا اترا زامنو پلار ٹول با کرکٹ کو برا دا کور کی نو کور کی بھی کرکٹ کو پاگی کی با مونگا ما کرکٹ سٹارٹ کون زما بالنگ سر ڈیر زیاد شوق ہو بالنگ میں کہو خو طریقہ میں غلط ہو بالنگ میں کہو مٹی با میں کہو مٹی با میں کہو زما پلار ما توی جی مٹی با نہ کے ما با بل شان دی کہو ما با کولے نہ شو کلا با می یو غر وشتو کلا بل غر زما پلار ما توی خیر دے کخپل ار سکے نو تب دا بالنگ زدہ کے زما پلار ما تا ولاړو تر ورا تم ولاړو ما با بالنگ کہو اخر اخر زما را بالنگ غا دغه صحیح شو نو بیا کور کے بار میچونا زم دا کور خواتا ایسی او ڈاک شانتی ہو پاگی کی بمونگا میچونا دا کول نو پائی کی بمونگا دی چاپرے حودل نا کلا بمونگا وڑو کرکٹ کو کلا بمشرانا دا مونگا بای سیٹ دکن زمانی سے او شوق ہو ماوی تی کلا بزا دی زمونگا غٹو لویو آگو مای دوسرا بزا سنگا کرکٹ کو دیر شوق میں ولی کرکٹ سرا بیا با دا کرکٹ پر ٹیم آنے کا تو دیر شوق پر میں مائزہ بکل اسی پاکستان ٹیم تھا یا جسی ٹی کرکٹ کو مجھے پر ٹی رازم آو مور پلا ٹول کور کی ناسی آو ہم ٹول پر بجمع ناسو کور کی ٹی وی تھا نو دیر پسرگ و میدی سی آگا دا اگر آتنا نور بر ناسو میچ تو پسرگ و میدی سی آگا دا اگر آتنا جیزا با میں انشاءاللہ دیسی کرکٹ کو مجھے با ہم پر ٹی وی رازم آو نو کرکٹ ما بیا دا ہڈ بال سٹارٹ سنگا کو دا ہڈ بال سٹارٹ ما زک سنگا واغستو زما تر زویر دا غو سر غو به کرکٹ کو اڑبال نو دا غو ٹیم کی کس کم شونو مونږ زیر کور نه ځان سر راوچت کر ما دی راځن میچ نو زما بالینګ خو دا غ اڑبال می چرته نو کړي پس ټایم می و زی خپل ٹیم کی واغستما او اول نه ور رل را کو ما اول نه بال وکو نو نه چل ما بال وکو لکس تم دلاړو تھا بیٹسمن وکټ ہو لګی رو دیس لاړو ډیر زیات خون را را کو دا کی میچ نه بعد سوال از بیا اکیډمی ته تلو می اکیډمی می جوائن کر خپل تر می مای زی اکیډمی ته زم نو پلار هو ز سپورټ کول ما خپل کی سپورټس مین هو کرکټ فټ بال ار سب وی کول نو سپورټس خا شیر نو پلار خوشاله شو زی دی اکیډمی جان کې نو زی اکیډمی ته بوت لم میں اکیڈمی کی داخلہ ہوا وغستہ اسپورٹس وے لینے اکیڈمی کی سواد کی نو بھائی کی میں کرکٹ سٹارٹ کو کہو کہو ریگولر رمی کہو بیا انڈر 19 دا انڈر 16 ٹرائلز رہا لیل انڈر 16 ٹرائلز کی ما ٹرائلز ورکل پشاور کی پشاور کی ما ٹرائلز ورکل نو بھائی کی زمان سلیکشن ہوگو بھائی کی موڑی خبالی موکو نیکسٹ رننگ سوئنگ میں کیدو نو بال میں کو انگ پوئی دم جی انگ سوئنگ سے تو آؤٹ سوئنگ سے تو ہوئے بالنگ میں کو نو ڈیر خ بالنگ میں کیدو نو داغی نہ بعد بیا مونگ دیوی چیتا سو تب مونگ بیا دوبارہ کال کو نو بس کور تا راوان شو کور تا راوان شو دس ورز بعد مونگ تا کال راگی نو ما خپل پلار نمبر کرو ما سر موبائل دانا خپل پلار نمبر مو کرو ما پلار تا کال لاگی تھی استاسو زوی سرٹ شیر ہے او پدی سوال ای پدی ٹیم دی ہوٹل تا پشاور ترا ور پا ٹیم پوز سکول کی اوم سکول کی اوم زما پلار ما بسی زما پلار دکان کی او دکان نرا گے اے مالی چوٹی وختا ما تے وی سادی سن مرا گلے دے دی رجات خوشال ہوں زما پکو کی خوشالی او زما پلار خوشال ہو انڈر 16 ریجن یا دو مدون خوشالی او پاگی نو منگلاڑ ولتا سبال بیا زلاڑن پشاور تا پشاور کی زمگا کیمپ سٹارٹ شو کیمپ کی ما سر سپائکس بوٹانم نو ما گریپر استعمال اول پر خبر خبر کی ما بالی کو ما سپائکس پم یو خویدا پم یو خویدا ما زما کوچو تا سنگ بوٹان دی بوٹان دا لوگ تل ایران شو تب دی کی بالی سنگ کی نو لاڑ ما بس پیسی زان سر کور نہ راوڑی سپورٹس دی پشاور کی زان اسپائکس بوٹان واغا سل ارزان شانتی 4-5000 روپے یا بوٹان میں واغا سل پاگئی میں پل تغا سٹارٹ کو او
کیم میم ار سے مو کو بیا میچون سٹارٹ شو اسلام آباد کی میچون سٹارٹ شو پاغی پاولنی میچ کی ما خبر وا می سوگل نور میچون مو خبر وا می سکور مو کو بیٹنگ سرم لگ لگ وگو پاکستان انڈر 16 ٹور او دبئی دا آسٹریلیا سری میچون سیریز 20 او ون ڈے سیریز پاغی کی زمان عمر آ گئے 20 پلیئران سلیکٹ شو نو زو دی خبر نوم زمون کوچ رحمت گل سے باغا او تدی سی اغا دغه راضی کنا نو هغه دی وی نو ماتا اغا روم تراغه نو زما سره بل کسو الیاس اغا تی وی عمران سی شو زبار ما نو زرا لما تی وی ستا پاسپورت ستا ما دی سنه وی ستا پاسپورت ستا ما وی نا پاسپورت کو ما نشتا ای خپل پلار ته کال میلاو کو خپل پلار ته می کال میلاو کو زما پلار ته وی وی دی ستا دی زوی پاسپورت ستا زما پلار او تی پاسپورت کولم لانه دی جوړ کړي وی زمون سبا سبا زمون ریسټ میچ نو یو ورځ به میچ یو ورځ به ریسټ زبا زم غ میچ نو وی زه دی در لیګم پاسپورت داخله ول اوکا د پاکستان ټیم د 16 ټیم کی نوم راغله دی نو دوبۍ ته بیٹو ور دی پاسپورت جوړ نو خپل وی صحیح رات نو زلاړم ما پاګ ټیم ما خپل سامان پې خپل زلاړم کورتا کورتا لاړم پاسپورت داخله مو په سوال بیا داخله مو خپل واپس را روان شو میچون لا میچون زمونږه میچون ختم شو پای خبر پام شو شو زم ما بیا انډر 16 ټور دوبۍ دا اول مونږ لاړو لاور ته کیم سٹارټ شو پاکستان انډر 16 دا نو هغه کې زمونږه خاص زبردست گیم سٹارٹ ہو ٹریننگ مین سٹارٹ ہو بیا 15 کی نمبر آ گئے زماں 15 کی نمبر آ گئے لاڑو سیریز روان شو نو سیریز کی التم خبر پا میں سٹارٹ لا گئی نہ بعد بیا انڈر 19 راضی انڈر 19 کی ٹرائل ہو پائی کی زمان ہم سلیکٹ شو نو انڈر 19 میں کہو ریجن میں چنا خبر زبردست خبر پا میں اس میں کول بل مور میچ لبت لما داغی نہ مخ کے خپل مور مور تکا لو کو میچ در روان شو ماده دواګانی کوا نو دواګانی به راته کو وکړي خړی اشیا او درو می خوشاله شو مور دعا هو ټول تپد چې قبلی کی او داغی نه بعد بیا زمونږ د میچونو کې سٹارټ شو خبر وا می سو شو انډر 19 اولنې میچ شو په دویم سال اولنې میچ بلوچستان سره بلوچستان خلاف ما ست اوټ کل 3 ډے میچ په ست می اوٹل پہ او میچ کی ختم شو بل میچ لے لاہور تو تلو لاہور تو لاڑو لاہور کی مونگا روٹائی لتلو ٹول پلیران مونگا روٹائی لتلو زب مونگا کوسٹر روز بس والا ہونا روم کے ہونا چاہتا تلے انہوں مونگا روٹائی لتلو مونگا لاڑو روٹائی موٹائی او پڑا واپس راتلو واپس راتلو انہوں گاڑی ماری نو یو رشکا والاڑو رشکی کو یو قسمت راغلو رشکی تو خطو رشکی کی زمخ تکی ناست منور شاہ تکی ناست اوٹل تل لگو ڈیلا را پاتی و آدیسی پا گیو مورو در رشکی بانی با در رشکی مخ کے تیر وقت و غمان رشک را وقت زمان پا آگے دیم کی غمان رشک را وقت و زمان پا کی دازے وشنی دو انجری شم داگی نا پر زر لارم اکور تا سیزن زمان آپ شو سیزن نا لارم زمان کال ختم انڈر 19 سامن زمان ختم شو د 19 زما ختم شو بیا ډیر زیات خپو مزبان د 19 ورلڈ کپ او د ټولر سره نه مش ول نو ډیر زیات خپو ما واشوم ته بند شم جړل به می خوشی ته اسلام صرف په جړل ډیر زیات خپو ما شوخ می او ارمان نو ما چې د 19 ورلڈ کپ وکم یا پی ایس ایل وکم دا زما مرګر و هغه ټول د 19 ورلڈ کپ کو ما په ټی وی کتو جړل به می او بیا پی ایس ایل کې کسان نو مده راغلو زما د مرګر ډیر زیات افغان موزما پاگ ٹیم کی ما کرکٹ خپل سمیون انڈر 19 دا ختم شیو او نو ټول ما زب اوس مخ کی کرکٹ پسند راځم سیکنډ 11 فرست کلاس دی دا پسند راځم نو سمګه یو کوچ ته ساتي پکې راغا ماتا ویډیو وستا بالینګ او محنت تار سا کوي ان شاء الله چې سیکنډ 11 دا کې بلستان میں ایڈیشنل نوم زما راغی ایڈیشنل کې نو بیا زلاړه مټرال زلا اسلم بھائی ریپت بھائی هغه ټرال زغستل په ټرال کې ما ډیر خباله مو زه خو شوم نو 20 د ټوټل سیزن په ما وو ټوټل سیزن ما وو 21 ډے او 3 ډے
پای کی زما خبر وا می سو بیا پاکستان کپ لر عالم پاکستان کپ بیا عبد الرزاق سے زما کوچ نو اوس ډیر زیات سپورټ کم میجو نه را باندې وکړل خپو ای کلم کرکٹ څنګه کول واړی مخ کې تل څنګه واړی خی پو کړم هغه نه بعد بیا پی ایس ایل ڈرافٹنگ و ناسوم متا کور کې خپل مرګری سره مرګری سره او ناسوم ڈرافٹنگ دا ما پلار او ما رونا زما تر ټول ناسو ڈرافٹنگ تا نو پشاور زلمی اکرم بھائی زما ٹرائلز اگستو په اسلام آباد کې اسلام آباد کې زما ٹرائلز اگستو خو سچ ما دې سویلې نه و چې زه به تاسو پیک کوم ٹرائلز رانه اگستو او بس ما دې ویل چې ماشاء الله ډېر ښه بالی دایره ته ویلو دسې راته نه وي زه به تاسو پیک کوم نو زه اسې زړه مې نیسي مین شانتی و چې انشاءالله ما به راوچته یې پېښور زلمی وه زمونږ ٹرائلز هر څه سټارټ و بیا ڈرافٹنگ سٹارٹ ہو ڈرافٹنگ کی زما اول نے پشاور زلمی ایمرجنگ پک ابرار احمد واہ ما بس زرم یو ہو میں ایز اوس کو زنیشتا لاسٹ کی دا پشاور زلمی دویم پک تھی ہو نو باقی کی دیر زیاد ٹیم مو لگی دو ما خپل مرگر کور تر رسی دو رسو مای راز زمان نیشتا اگر ای لگی سار شا لگو دو گور ہم چی سنگ زمان نو ما بستو زما د خپل نسو چغه شانتی وتی و زتا استوینه هم ډیر زیات خوشاله زما پلار زما پلار پستر وو کی وخت کی ټول د خوشاله نه پستر وو کی وخت کی راغلی جرل زما مرتر ټول زم بکور کی هغه خوشالي دا زما د کرکټ ستوري وا Sergio Khan, who's a danger man, has miscued that.